نن سبا د دلراج په باره کې خبرې کیږي او ویل کیږي چې دلراج هم ماستر له هدر سره یا نور کوم استادان کوم دوی چورته استادان وي یو کوم اداکاران دي یا کوم سندرغاړي دي هغوی سره یې څه کارونه کړي دي. دلراج چې د ډېر ماشوموالي نه سندرو ته راوتلي ده، په هغې باندې هم په سوشل میډیا باندې خلک ویډیوګانې جوړوي، الزامونه لګوي، د هغې څه تصویرونه هم شیر کیږي، څه ویډیوګانې هم شیر کیږي چې هغې ماستر له هدر یا بل چا سره څه کارونه کړي وو. نو په دې ویډیو کې به تاسو وګورئ هغه ویډیوګانې چې موږ ته یو چا رالېږلي دي، او د هغې نه وړاندې دا خبرې کول هم ضروري ګڼم چې موږ په دې باندې پوهیږو چې په یو چا باندې الزام لګول ډېر عظیمه ګناه ده. خو دا ویډیو به تاسو خامخا موږ سره تر اخره ګورئ چې تاسو ته معلومه شي چې آیا دا الزام دی او که حقیقت دی. ماستر له هدر چې هغه په خپل دغه کمپوزینګ کې یا سندر ویلو کې یا غږ وستلو کې یا هارمونیم کې دا استاد یادیږي، او ټول سندرغاړي ده ته د استاد درجه ورکوي، ځکه چې نازی اقبال او ګلپاڼه او داسې نور ډېر کوم سندرغاړي چې دی هغه ورته د استاد درجه ورکوي. نو قدرمنو دوستانو، ویل کیږي چې ماستر له هدر سره دلراج کوم کارونه کړي. دلراج هم د ډېر ماشوموالي نه پښتو سندرو ته راوتلې وه، ډېره زیاته مشهوره شوې ده نن سبا، او د هغې په باره کې داسې هم خبرې کیږي. نو موږ غوښتل چې دغه تفصیل هم تاسو ته وړاندې کړو. قدرمنو دوستانو، کوم وخت کې چې دلراج پښتو سندرو ته راوتلې وه، پښتو سندرې ویلې، نو په هغه دوران کې ډېر کم سندرغاړي وو چې هغوی سندرو ته راوتلي وو. خو دلراج خپل یو نوم پیدا کړو، مشهوره شوله، د ځینو سندرو نه هغه ډېره زیاته هیټ شوله، او اوس مهال چې د هغې څه تصویرونه په سوشل میډیا باندې شیر کیږي، نو ویل کیږي چې ماستر له هدر سره یې څه کارونه کړي دي. د ماستر له هدر څه وخت وړاندې یو داسې ویډیو راغلې وه چې بېهوده ویډیو وه، او خلکو په ماستر له هدر باندې الزام لګولو چې هغه داسې کار کړی. دې نه علاوه د نازی اقبال او یا د نورو سندرغاړو او یا د کارانو باره کې هم خلکو همدغسې خبرې کولې، خو تر اوسه پورې هیڅ داسې کوم ثبوت مخې ته نه دی راغلی چې په دغه ثبوت سره د نازی اقبال یا دلراج یا نورې سندرغاړې مکمل تورنې شوي یا دې په هغوی باندې تور لګول شوي وي چې دوی دا کار کړی. بلکې نن سبا خلک الزامونه ډېر لګوي، نو الزام لګول نه دي په کار. الزام لګول یو ډېره لویه او عظیمه ګناه ده. نو د دې ویډیو یو سپیناوی او تفصیل مو غوښتل چې تاسو سره شریک کړو. د ویډیو د کتلو مو یو جهان مننه. خوشحاله او بریالي اوسئ.